بگیمونی نیستم. دیشته بیدیم. دبی جدای ما اوجی نیستم. خانو دکتر جوس داد کم مریضیم نقلی داد بسیتی. داداشم بگری. سعیش میکنه دیرامان. अरे तो तुमको उधर क्लर आप इस देख क्लर आप इसकी मुंह और उधर तुम घर का सेवा दास की और उधर उन्हें पति सुधर की मुंह इशारे दे अंदर आने और जमा दे पटास पंगा उठने से तुम दस जरूरी दस पता नहीं दस दमाद आवाम दमाद डॉक्टरान वो साहेबान वो सुधर का पर्दा की दिल्ली और मुनिश्ता राधे मत क्यों दूर अपन दाव वाले का तुमको होती है जिकर नहीं हो बस बिलास कौन पति निश्चित और बिलास तो किसी की जी पति की भूमि निश्चित और पति की भूमि निश्चित जमा अस्पताल बियारों मददगार पहुंचते दाव का तुमको दिल तक ये दाव जर्नेटर लेके दिले दाव जर्नेटर लेके दिले खुदा जर्नेटर हम दिल तक बंद पहुंचते उन्हें ची दादी वो साइल माचे पकी मुंगा उम्म चीचलू कतुन को दाव गुरई कम जर्नेटर ची द अस्पताल द जरूरत तो पड़ा दी पागे की द मचो गिबीनां दी निज़दी ओलम नशीवरत ले पागे की योखपल मिलिट्री पोज मौजूद दे दन्ना राधे जी मख की ऊपरी तलर बिजली निश्चित चिरागली बिजली निश्चित रे जी उबस्ता द उबो इंतजाम पकी निश्चित کلونی دبار را دی تستونو مستونو چکن صرف دی یورین تست که نو تستونو جی منگا دبار اکن نو دادی زیموار سوکتی بس دادی زیموار دا حکومت تی انتظامیه را تا پوسوک نیش داری جی دلتا دا ما شومان دی دا سی مال لڑی بیمار دی و نورم دا گرمین دلتا خراب شو مو مانی پخ پل سے چل کی گی پر اسپتال کے خواه آو جی آو صحیح شوڑی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم کتون کو دا وقتی زپا کاتلنگ کی موجودی ما چی سنگ تاست دا طول پروگرام ماو کتو او پدغه سلسله باندې دا عوامو دا کمنټ سم تاسو ور دل اوس موږ راغلی یو د ټایپ ډی اسپیټال ایم ایس سیف زموږ سره موجود دی خپل تعارف په مزید او تاسو به دا وسره سو خبرې کوئ السلام علیکم وعلیکم السلام ایم ایس سیف تاسو څنګه ښه خیر تاسو له خپل تعارف وګی زما هم ډاکټر طاهر نوم دی او پر د لاس کیو ورز د تکې ال ایم ایس کا کوم ډیپټی چې تحصیل کوټن کار تاسو مره خوشاله د ډیپټی کوي دوه کالو تقریبا سیو وش په دې دوه کالو کې تاسو دلته ناسي عوام پر دلدل کې پساو دي تاسو بي د پارس علي زلي غړي نو مطلب دا ته تاسو مطلب دلدل لسه دي مطلب مې دا دي چې په دې هسپتال کې په ټوټو کې وبنيشتا بجلی نشتا سولر شتا هغه کار نه کوي زمونږ جرن وریز دا دا هغه مو دا مقصد دي چې په عام ورځو کې کار نه کوي نه نه جی جنریټر تاسو لري کې دي شته شته بالکل نو دا ټول ارس استعمال کوي نه راځي نه ګور جی تاسو ما خبره غل هره کوي مونږ سره سولر سیستم آپشن شته سولر سیستم زمونږه چونکی اوس دی وخت کې ٹائپ ڈی چیز پکار دی کہ 20 کے وی سولر سسٹم ابھی اپروڈ کرو دا اس چی پریزنٹ چیز 8 کے وی زمنگ دے اور مطلب چی ابھی نیڈس نہ کیٹر کوئی نو مطلب چی خام خا چی کل وریزی بیٹری گونا کیپیسٹی کو نہیں چاہا ٹول لگا برابر کی خو ایم ایس ایف کاٹلنگ کے دا یو اسپتال لے ہاں جی ہاں او دی اسپتال تک خود دی دا چیکم پزیلٹی تاسو نہ محروم ائی دا خود دی اسپتال تک پکار دا نو پکار دی جی دا دی گورے جی ٹائم ٹو ٹائم دا دی دا ایکسٹینشن دا پر دی مطلب دا چے دا سٹرینتھنگ دا پر ما بکے دا لیٹرز کڑی دی چیر بھائی دی تو سب لگا ما ویلی چے زما کے جوٹے دا پر زان لے سولر سسٹم انسٹال چھ او مطلب دا چے دا سٹرینتھن چھ دا سسٹم نور لکه جو جی کله واټ د غیسی ګوشي دا بیٹری نو چې دا کم تعداد دی دا تاسو سره لکه کم دی کم دی دا سی وکیل په تاسو یو بل پکار دی دا پر تاسو سمخ کی درخواست کړی جی ما په ما په خپل ګور جی هغه خو ګور جی دا پروسس کی اوس بجټ کنسټرینټس وی کنه هر دک بجټ کنسټرینټس وی و سم زمونږ بجټونه ما لکه سره ټیک اپ کړی دی لکه مخکې زمونږ لې پرابلم جو هغه ریجن زمونږ ډی جی سیپ چې دی مونږ په خپل پرچېزو کو او ما ته د موست میکسیمم ټیسټونه چې دی جگہ ڈیر ٹائپ ڈیس کی نہیں دی اویلیبل کاٹن کے اویلیبل تھی سو ہے ڈاکٹر صاحب جدا محرومی جی کم دی دبا حل شی انشاءاللہ انشاءاللہ کوشش دار چہرہ کو میکسیمم کوشش دار چ کم بجٹ الوکیشن کی چہرہ میکسیمم یوٹیلائز ڈاکٹر صاحب دل تک بار چیز ما خورا کئی مورا کئی مشمان کم ناستی بزرگان ناستی بالکل اسپتال دا ہوئی او آرامگا دا او اسپتال دا ہوئی او اخیرے اغا امید دے بالکل مجھے اغوی پا امید کی نا امید شی اس استاسو پا خیال نا لگو رہے جی لکا سر اس استاسو لکا جنرلائز کوئی ما خبر
تاسو سروسز زما ټول ډاکټرز اویلیبل دي سټاف اویلیبل دي هغه په تکلیف کې زما له ګوري جی اغین ګور زه تاسو هم چې اوس لکوس فنکشن چې اوس ما جنریټر چې دي نن لکوس دې سر بجټ سو بجټ نه نوړ ما نن دغه ته وی چیرې به دي چې کوم بیټری دا ریچارج کی او وسره چې دي کوم د دې دغه فیول دغه چینج کی آی نو سبب هغه فنکشن شي ڈاکٹر صاحب آخری تپوس چونکہ منگ سر چونکہ سولر سسٹم دے چې گورنمنٹ سر اگر چند لکھو سپس کرو زانہ کٹلنگ کے یو ہٹ میجر ایشو دو آپ دے بجلی دا تا سو ٹائم ٹو ٹائم تا سو مختلف پروگرام ہوگی اس مطلب دے چھ مس 12 لکھا زمان دا جنریٹر چھ دی دا 3-4 لیٹر پر لگو ہوئی آور بھی ہوگا نو بسو نا پیسے تا سو چھ ٹائپ ڈی بچت پسو نی چا اگر دا کیٹر کی نو اگر دا پر منگ گورنمنٹ دا سولر سسٹم لکھلے کچھ نن اسپیشلی نن کہ وریاس دن وریاس کے خم خاص سسٹم چیز آپ شنتی کار نکی ایم ایس کچر اتا سو گو رہے گا نا نن سب آپ موبائل مانی دا موسم پتہ لگی تا سو باقاعدہ پتہ لگی چیز روانی دری وزی وہ وریاس جی جی بالکل دا دخی دا پارا تا سو بیا دا مخ کی نا دا جرنیٹر دا سسٹم موری نسی دا نا نا جرنیٹر سسٹم نسی دی گور دا سندے بھی جی کرنا لکو سو دو نو کو پرچی کٹ لگی بنین بیجلی نی اور پکار خدای چې واپ دې موږ سره شیډول شیر کی کیره به پدې ورځې بجلی اوس واپ دې وخت څه چل دی چې لکه دا واپ دې تاسو شکاری ها نو خود موږ شکاری شي لکه پکار دې چې سپیشل ته یو ایکسپریس لاین او سپیشل لاین ملو شي نو موږ تر بیک ایکسپریس لاین ته سپیشل لاین ته د کارټلنګ ابدې چې دا 6 لکس نه به وګ موږ د ټایپ سی سرویسز ورکو پکار دې چې ته ایکسپریس لاین ملو شي او ټرنلیټ لاین ملو شي موږ واپ دې کړی شي نو مطلب چې کوم دا ډونیټ سورسز دی هغه به هغه شانتې موږ سره بجټ اویلیبلټی نه ولني چې موږ هغه کور کوو بشه خپل مینجمنت تا دا کم عوام چې تاسو د ګیلې او د خفګان غي سره هغه ته بس میسج ورکړو نو هغه ته مو میسج درته چې یاره به موږ سرویس میکسیمم موږ سرویس ورکو اوس لګا خو ویری کوي ډیپ ټو ډے ویری کوي پیشنټ ویری کوي زما 300-400 پلس او پی ڈیز مونږه میکسیمم د ماسر میډیکل دی میډیکل ماسر اکټینګ میډیکل سپیشلیست نرس دی ګاینیکالوجیست ماسر نرس دی زمانو سرویسز لیف سرویسز ماشاءالله خو ټیک ټاک روان دي اوس تر کې پر چې دا ډے ټو ډے ایشوز دي او ډے ټو ډے ایشوز اپ چې مونږه هغه شن دغه لپاره ارینجمنت هم کو ډیر مننه تمې سب اصل کې دا خبرې دا وام پخلوي تاسو نو ډیر مننه تاسو موږ ټیم راغو تاسو موږ خبر راغو تاسو او زمون مقصد هم یو دی بالکل کتونکو د ایم ایس ایف او زمون مقصد یو دی زمون مقصد دا دی چې د عوام ته ریلیف ملو شي او دا کم عوام چې